ارسلناک بالحق صدق الرسول هم پکې راغلی. بشکا ما ته لېږلې رسول می جوړ کړې د پار ددې چې ته حق کار کې. نو چې چا ومنو هغې ته بشیر یې، او چې چا ونه منو نو هغې ته نذیر یې. دا دوه صفات نور وګوره. نو چې نه منې وي تا نه خو دا تپوس نه کوم. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. تانا تپوس نشي کېدی په بارت دې جهنميانو کې چې دا ولې داخل شو، چې کله تا ابلاغ کړی دی خبر دې رسولې ده رسالت هغه کوم حق چې دی هغه چې دی ادا کړی دی. نو که څوک ایمان نه راوړي نو زه تا نه دا تپوس نه کوم چې دا ولې ایمان راوړي. تا بعضو دا خبره غلطه مشهوره کړه چې الله مونږ تپوس کې چې دا ولې جهنم ته لاړ. هغه وخت به تپوس کی چې بیان دې نه دی کړی، بیان وکړه بیا چې نه مني او د هغه کار دی هغې سره ستاسو کار دی. دا او تا تینا آیا کې یو خبر راغلله دا اوس د هغې دفع کوي چې دا ماته اشارتن ذکر کړله چې کله مشرکانو او کله د یهودیانو او د نورو خلکو به دا وایي چې یاره دا فلانکی مسله یا فلانکی معجزه دا کو ته پیش کې زموږ به یقین وشي موږ به ستا ملګري شو. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه به دا یو قلبي تمنا راله کله به د هغې اظهار وکړو چېره واقعي کو دا پیش ول خدا به ملګري شي که نه جنګ جګړې به خلاصې شي اتفاق برای شي. نو الله د هغې جواب کړي خو دلته یهودیانو متعلق کړي هلته به وروسته بیا د عامیانو متعلق وکړي سوره انعام کې خاص کر دا جواب کوي چې دا دی چې کومې تمناګانې او تا نه مطالبې کوي دا ټول دروغ وي. دوی په یو خبر یقین نه کوي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى هرگز نه خوشحالي کستانه دا یهودیان او نه دا نصارا چې بس خوشحاله شي او تا سره روغ وکړي او ته دی ته څه نه او دی تا ته څه نه دا دروغ وي. دا سې نشي کېدلی واقع ګوره تاسو زموږ د ورپسې لګېدلي چې دا رضا کوو. الله وی نه رضا کیږي قرآن نو خبر نه دي کنه الله مقابلې ته ولاړ دی هغه رضا کوي. وای ظالم الله مخکې ویلي چې دا نه رضا کیږي غایه ولشتې وي بالکل ولشته دی ښه هغه څه ده حتی تتبع ملتهم دا ولا غایه ده تر دې چې ته د دوی د دین تابع شې بیا به دنه خوشحاله شي چې اوس زما جماعت کې داخل شي. نو که دا کې کولی شي وی که رضا به شي دنه نو مسلمان څنګه دا کار کوي. نو چې مسلمان دا نه شي کولی دغه مکوا د ده په رضا کې تاله کم خیر دی چې د دې رضا کې الله رضا کوو په هغې کې دې خیر دی. دیم یو خبر ورکو هغه اخبار صادقه چې مخکې مونږ ذکر کړو چې دا اعجاز قرآني دام پکې دی واقع کې وګوره تاریخ ټول په دې باندې گواه دی. ما ته دا اوس علماء العالم وتویخ دا یو ډېر لوی فساد برپا کړی دی چې دا خو ټول یو دین دی ټول یو الله مني او ټول سره د الله کتاب دی او د الله رسولان دي دا اختلاف ولې کوي. دغه مسله د نسخ چې وکنه وي دا پرېږدی ابس ته خپل دین ډګوا به خپل ډنګوي. او ظالمانو کوشش داسې وکړو چې یو مرکز به جوړ کړي یهودیان به پکې خپل عبادت کړي او نصارا به پکې خپل کړي مسلمان به پکې خپل کړي. او دومره لوی خباثت یې وکړو چې قرآن تورات او انجیل یو ځای چاپ کړل. دې ته وایي علماء العالم. دا حقیقت کې د اسلام نه انکار دی ځکه ماته اول وجه وایي دا قرآن نه مني بعضي مولیانې اخېستې دي په پیسو او سره ملګري دي چې دا ښه خبره ده ویښه دا قرآن نه ناخبره دي.
نو دلته عنوان دغه ورکه چې دا ګور تا نه رضا کیږي کو تاسو دا اوم منې کنه بیا هم در نه رضا کیږي دا کېدې نشي ولې نشي کېدې زړه د دې ابو منو کنه دغه واقعي د الله دین دی او د الله کتاب دی او د الله رسول راغله دی وینا هغه دغه خبرې ویخه قل وتوایا قل ذکر اورو خبر وته ورکه اعلان وته کا چ ان هدى الله هو الهدى دا اوس دې څنګه ګوره دا څو ځای کې وای عبارت مختلفه برولې دي د پاره چې د ابازي ما ته قران کې دا وخیا چې دا ویلي چې دا قران سره تورات او انجیل يهوديت او نصرانيت منسوخ شو نو قران سره تاسو په جبهونه چې دا سي بو چې يهوديت منسوخ شو نصرانیت منسوخ شو قران خپل الفاظ دي کرا یو پاغي کې دال داسې یو زه د وسه خوري دی ویلي کنه د اول مقام ده ما تو عربیت ولا وای کنه علوم العربیه ځکه بیا په خپل پويږي بیا د اعتراض څوک نه کوي هغه يهوديان په پويدل نصوارا په پويدل هغه د اعتراض نه کوي دا اوس د جاهلانو شروع او مسلمانانی کوي ښا داسې ظالمان دي دغه مليان چې په پیسو یې غسی دي کنه اغه اول اعتراض دا کوي چې په قران کې خدا نه دی ویلي چې دا منسوخ شوی دی او حدیث خو مانی نه دا یو خباثت په دې عالم کې روان دی نو الله فرمایي دا وته وای مخکې نه چې ان هدى الله هو الهدى ګوره قران نه مته ګوره هدى الله دلته دا عالم ګرځېدل دین اسلام د پاره قران د پاره مخکې دی هدایت چې قران دی کنه تو تو وای هدایت د الله چې دا قران دی یا رستو بوي ان الدين عند الله الاسلام اب بل جمله اب بل نمد دا دین اسلام چې دین هو الهدى بس هم دا هدایت بل هدایت په مخدز مکه نشته لري حصر ذکر کنه عربیت بیا وګور دا غي اصول وګور هغه يهوديان هغه نسوارا په عربیت په دل هغه دا اعتراض نه وکړي هغه ذکر هغه طرف راتو شو نسخ نشته لري قسمه قسم فتنی دی سړی حیران شي خو ډیر د خفګانو د حیرانتیا خبره دای چې دا ظالمان ځانته مسلمانان وي دا خبرې کوي دا خبره اغیل نه ورلی نو الله جواب کوي چې اول وتی اعلان وکړه تاخه چې دین اسلام په مقدس مکه باندې بس صرف دا دین پاتې دی دا د هدایت دین دی بل نشته دی وي سم واضح نه شو چو واضح نه شو نور به ته واضح کو څه خبره ده ولا ان تبعت اهواهم مقابل کې سر وړو او هو مې وړو متقي اهوا یو نه وي اهوا اهم دا بس چا جوړو دي کوته د دې هدایت د بعد د دې يهوديانو نسواراو په خبرو پسې روان شوې نو دا خواهشات دي د دین نه دي دا د قران کمال ته ګورخه د قران فتوه ته ګورخه چې دا خواهش ده ته خواهش بار ته پسې زیخ دلته په هغه بل مسله تقلید راځي دا مزري ځکه کوي خنو جی د مولا خبرو بالکل نه منو دا مولا څه د پاره شخه دا په منبر سره ناشته نو نه بعد الذي جاءك من العلم ده بګي ولار پرې خو دروسو ته وایم د مولا د خېټنه چې خبر راوته نو منه تا د چا ویل چې م منه خو چې قران او سنت خلاف نو به ولي منه قران او سنت ولې نه منه چې د مولا خبره منه دا ګوره قران نه مت ګوره څنګه ناشنا انداز کې لګیا دی دا ځنه کې چې بالکل د مولا رائے لا امام رائے لا اعتبار نشته دی خپل مقام دی خو چې دا مقام دی کنه نو د یو فتوا لګول چې ته خواهش وې ګورې ښه ته دا خواهش دی ښه نو ته خواهش ته دین وای د خواهش ته دین ویلې او تهدید ورکه ولا ان تبعت اهواهم مالک من الله من ولی ولا نصير بیا بنی تعالی را د الله طرف نه
سوک دوست او نو سوک امدادی معنی هم دغس دی مشرکان و گوندی با وحید پیدا شوه او وحید بال تراپاسه او وحید بنصر حساب کتاب کی مالک من لایم ولی و نصیر دابان شو ده سخت تحدید ورکا یا دومره مسائل پکیو چې صرف قرآن او دین اسلام دا په مخ د ځمکه باندې نن سبا هدایت دا به سره قید لګوي. دویم دا چې د دې یهودیانو دا خبرې ټول خواهش پرستی ده، دین ورسره نشته دی. دریم دا چې کوم ملا خطا کړلې او تا سره علم نه و نو ته معذورې، الله ملا رانیسي او تا نه رانیسي، دا هم پکې راغلل. لکه من بعد ما جاءک من العلم بروسته روړي، دلته عبادت الذي جاءک من العلم. نو چې باوجود د علم ته دا کارونه کوي نو مالک من اللائم ولی ولا نصر، دومره تخویف پکې راغله، دا دومره مسائل پکې راجمع کړل. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته، دا مخکې کثیر کثیر ذکر کړو، خپل مونږ وی دی کې استثناء ته اشاره ده، دی کې استثناء رااله چې خلیل خو پکې خشته کنه. دا دې ځنه اوس درېو ایسو ته تقسیمې قال ته مخکې تقسیم په یو اعتبار ذکر شو چې درې ډلې دي پکې، غټ مولیان، واړه مولیان او امیان، دې ټول ته اهلي کتاب وي. دا پکې اوس په بل اعتبار وګوره چې چا سره لږ علم دی یا ډیر علم دی. خو لږ علم دی خو ډیر علم دی خو هغې نه فایده اخیستی ده او په سمه لار روان دی، په هغې عمل کوي. نو الله فرمایي دا پکې ښه سړی دی. او کلگ علم دے یا ډیر علم دے سره چې عمل پی نکل، دا الٹا پا دا وبال دے. نروس تو با دیو مثال سور عراب کی ذکر جدا اخر دے، دا سپے دے کمسل الکلب، او سور جمعہ کی بوی دا اخر دی خواد کمسل الحمار یحمل اسفار. نو دلتا وی اللذین آتیناهم الکتاب، معنی چې کوم عالم د الله په کتاب عمل کوي دا د الله ډیر لوی انعام دی، ځکه الله نسبت ځان ته کوي. آتیناهم الکتاب معنی علم الکتاب، ما وته ورکړي الله ځان ته نسبت کوي، دا د الله ډیر لوی انعام دی. نو چې کوم یو عالم واقعي داسې وي چې قرآن او سنت باندې پوه دی او الله ولې بیا وسره وسره د عمل توفیق هم ورکړی دی کنه، نو دا د الله لوی انعام په ځان باندې وګوري او د دې د شکر ادا کوي بار بار، دا خو ډېر لوی انعام دی. نو دې وجه نه الله دلته ځان ته نسبت کوي، او چې علم ورسره شته خو چې عمل پرې نه کوي الله ځان ته نسبت نه کوي. نو هغې بس وایي اوتو الکتاب، اوتو الکتاب، او نیمګړي ته بس وایي اوتو نصیبم من الکتاب. دا دریو طریقو سره به دا اوس پکې درې ډلې په دې طریقه جوړېږي، په اعتبار د عمل کولو او عمل نه کولو، او په اعتبار د لږ علم او د ډېر علم، دا پکې بل تقسیم دی. نو الذین آتیناهم الکتاب معنی ښه خلک هم پکې شته دی، او دا دلیل نقلی شو اصل کې چې طاهره مولوی صاحب دا خو د ډېره سخته خبره وکړله، دا خو دې مولیانو ته دی چې ډېر بد ورونه وي چې دا ټول خواهش پرستی. نو الله وایي چې نه منې ورشه دې خپل مولانو ته پوس کړه، دې کې څه سخته خبره خو اظهار حقیقت هم وکړه کنه، ورشه دا خپل مولوي صاحب نه ته پوس وکړه چېرې دې مولا خو راته داسې خبره وکړله، دا رښتیا دي خو دروغ دي؟ خو آتیناهم بګورې ښه مولا بګورې ناکاره مولانا، دا دلیل نقلی په دې اعتبار کې دلته به رب دغه الذين آتيناهم الكتاب اغه کسان چې ورکړې و تما علم د کتاب. نو کتاب نو مراد تورات کا یا انجیل کا؟ دا
دوار ډلو کې اچول شي. یتلونه حق تلاوته اغی لولی دی کتاب لرا پلائق لستلو دا دے دیتا تلاوت تقسیم اس کی یو خوکاریانو جول کرد جی دا یو تجوید دے و بالغیر تجوید دے اللہ وی اگر اخپل کار دے اخی سر زمان کار میشتا دے خواد زمان تی سر کار دے یتلونه حق تلاوتی چلولی دی لرا پلائق لستلو دا دے دا یو مسئلہ باج علماء وکړه دا ورسته وته ان شاء الله وې سورې احزاب کې علی القاریم کړه دا باز نورم کړه دا چې دا لفظ د تلاوت دا به صرف د الله کتاب سره استعمالي بل چا سره بنې استعمالي نو کو دا الله کتاب تورات ته او کو انجیل دی او کو قران دی نو د دې لوستلو د پاره به لفظ د تلاوت راوړي علی القاری ال تشر و شر کی لاندې ویلی هغه مقدمه کې وروړي کنه یتلو هغه د یتلو معنی کی معنی یتبع به لاندې په کې دا فائدہ ذکر کړی دا چې دا معنی شرعی د تلاوت چې دا به صرف نن سبا قران سره استعمالي بل کتاب سره بنې استعمالي بعضی کتابونو په خوا مولیان وو داسې خبر خو نو دی خپل فقه نو خبر کني علی القاری څوک دی نو مثنوی به الوسلا دا په کې غلط مولا او په دې درسونه بو ادا چټیان مولیان بو تنه سو طالبان په یو خاص نظم به بعضو بو سره ستاره بو او خاص په جمعات کې بظالمان نه سودا کارونه به کول اته تصوف مزه بو کنه نو هغه چې به شروع کوو تلاوت کیږي دا هغه ته تلاوت ځکه ما ته یې پاسې پیلې کړي کنه چې هست قرآن بر زبان پهلوي نو حکمن او حقیقتا دواړه وته قرآن ویل دي خو نور څه اعتراضات وغیرہ بدیا به ضرورت وته د سورې احزاب کې وي نو یتلونه لولی دی کتاب لرا هو نو مراد دا کتاب دی مو کتاب نو مراد یا تورات یا انجیل دی نو څنګه لولي حق تلاوتی په سم لوستلو نو یو اصل وستل دی یو سم لوستل دی بیا حدیثو کې ګور عبد الله بن مسعود روایت ته نور صحابه را نقل کړي چې تلاوت څنګه دی الله دی کتاب مخکې مې ته عبد الله بن عمرو بن العاص روایت ذکر کړو چو رسول الله صلی الله علیه وسلم حاصل داغه داو چې ویته یو فرمان لم یفقه من قرأ فی اقل من ثلاثه معنی لوستلو سره سره معنا ته سوچ کوا او چې معنا ته دې سوچ وکړو معنا دې معلوم کړل نو بیا په عمل کوا دې ته ویتلونه حق تلاوت دلته کې عبد الله ابن مسعود عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہم ا روایت ابن کثیر را نقل کړی دی چا په قسم وخور او هغه وخت یو څه بعضی داسې خلک ماته خاص کر عبد الله ابن مسعود کړ چې څوک براله ویږي دومره وخت کې می ختم وکړو بل براغه وی دومره وخت کې می ختم وکړو بل براغه وی بیګا تر او دا تهجد کې می دومره قران ولوسته نو غصه بشو تا او ته به وفر احزن که از شعر او نصرن که نصر د قل دا لوستل به څوک داسې کوي ښه نو په هغې مناسبت ابن کثیر د هغه روایت هم را نقل کړی نو قسم خوري چې والذی نفسی بیده ان حق تلاوته ان یحل حلاله ویحرم حرامه ویقرأه کما انزل الله ولا یحرف الکلم عن موازیه ولا یتأول منه شیئا علی غیر تأویله معنی دا وکړه وی قسم می دی پالا قسم می دی پاغ ذات چې زما دا نفس دغه پلاس کړي چې حق تلاوت دی ته وی چې دی قران
یا پتورات انجیل کی چکم حلال ذکر کری دیتا حلال ہوئی، چکم حرام ذکر کری دیتا حرام ہوئی، او پتا سی طریقے لوئے کہ اسی انچہ اللہ نازل کرے سمانا داروس اولاد فی تفسیر دے دیکھے تحریف نہ کئی لکھ اسی انچہ آلت یہودیانو کرے اولا یتعول من حشین علا غیر تعویل چھے دقی آیتونو کا معنی دا باغین علا و بلا معنی نے ذکر کی ان یو تحریف لغوی شو لفظی شو بل تحریف معنوی یا حکمی شو حکم کی تحریف کی دا کارو نہ کی دا دے عبدالرزاق یو تفسیر لکلے دے مصنف نہ علاوہ زما پخیل درے دے کس سلور جلد کے دے وارو وارو سند سرا نو آگے کم تیرا نقل کلی ابن کسیر ماسل کی اگر نرانا نقل کلی ابو رضی اللہ عنہ ابن عدی را نقل کری مرفوعان چی حل توی لم یتل قرآن من لم یعمل به یو سڑے پا قرآن عمل نکی او دیر دیر خیستل ولی ویدی تل وستل نوی یہ تی چال وستل ویدی دا لالکائی کتاب السنہ کے را نقل کری عطانا چی یتلونو حق تلاوتی معنی دادا چی یتبعونو حق اتباع ویعملون بی حق عملی لالکائی اصل کی دغم را نقل کردی دیتا حق تلاوت ہوئی دا زنی چی خب تجوید دیوی دا با حق تلاوت ہوئی نو بیا مزید اس میں تفریح گئی اولائک یؤمنون بی دا کسان ایمان لری پدی رسول یا پدی کتاب زکر ما توی دیتا دلیل نقلی پا دی مناسبت ہوئی چه آقا منی خدا منی نو بیا چه سوکتی انکار کئی ناغل تخویف ور کئی او سر فتوه مراغل لخ ومن یکفر به من چا چه تی انکارو کو دا کافر شا فا اولائک هم الخاسرون پس ام دا کسان دی تاوانیان تاوان هم دغه خلکو وکړه بیا هغه زوړ خطاب را معاد کوي د پاره دی چې توبه وباسه دا په دې توحیدو مې اعتراضات مه کوه مخکې تفصیل سره ذکر شو زه کې هلته م راوړم اوس وی په دې رسالت باندې اعتراضات مه کوه ظالم خپل ځان تباه کړه ځان دې خپل تاوان کې واچوه یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم اے بنی اسرائیل یاد کہ نعمت زما آغا چکڑو ما پتا سو وانی فضلتکم علی العالمین او ما غروالی درکڑو تا اوستا پخل کو دا زمانی استا سو ام دا سیمہ کی تیر شو خو تکرار ندے وجہ مو بیان کرلا بیام آغا تخویف ورکی چکم مخی مو بیان کرلا واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا يرو كه دا عذاب دا غير وزنا چنه بشي ور کول يو نفس دبل نفس نس شي ولا يقبل منها عدل انا بشي قبل دي دي نفس نس فديا انت دا عدل وجب مجول فديا وي فديا په معنا دا اول راغه ولا تنفع شفاعة انا با فائدہ ور کئی دے نفس دس سفارش ولا هم ينصرون او نہ بده دیسر امداد کی دیش او اصول التمکم اصول النجات و توی کنا داوی الت یو نشتل شفاعت کی چکم اشکال و اغم کی اشارتن ذکر کو رسو ایت الکرسی کے تروڑی اسی مختصر تفریو کے او دسم نوی کے بے انشاءاللہ مس پورے وایو جو پنزل و سمنٹ پر پورے ہوگی مختصر بیان کو اجمالی متوئی او بیا خطاب خاصہ او تخویف بیان شو دا و ایزی بتلا سرا دام اصل کی یو بل شبہ دا دی چی دی اعتراضو پا قبلہ باندے دا زمون قبلہ بیت المقدس چھے دے دا طول و انبیاء قبلہ وا
او بل دای چې زمون قبله د استاسو د قبله نه مخکې ده دغه مناسبت سره چونکی یو لوی اعتراض دی نو قران کریم دا د دې ځنه واخلي دا مسکه پکې دا نور مسائل هم وروړي دا باسل کی توردن آغا یو سل پنزوس نه بلکې یو سل یو پنزوس پر دغه رکو پورې دا ټول بم دا چلیږي او د دې به جواب کی تفصیلی ورسره به واقعات تحویل قبلې مروړي چا به د دغې نسخ د پاره یو مثال دی دا مختلف طرق دي د عربت د ماقبل سره او آتیناهم الکتاب یتلون حق تلاوتی کاغم دلیل نقلی و دام ولا دلیل نقلی کیخ استاسو مولیان دا خبر منی او بل دا چې زمون استاسو په شریک بابا چې دا مسئله خود آغا واخ دی نبی دا پار آغا دعا غوخت دا دی مرکز ابتدا او بنیاد آغی خیلی حاصل دا جواب بدائی چې استاسو دا خبر زمون قبله استاسو دا قبله نمخ که دا او زمون قبله دا د ټولو انبیاو دا درو وایغ دا به حاصل وي د ټول کلام امس کې به سره نور مسائل بیا راوړي نو اول عظمت شان د ابراهیم علیه السلام ذکر کی هم په دغه مناسبت د قدرې نقلی کی وي الذین آتیناهم الکتاب یتلونه حق تلاوته دې داغي عظمت شان ذکر کو دلیل حاصل کې دې زونی نو چې اولایک یؤمنون به نو دلتم ابتداءن د ابراهیم علی السلام عظمت شان ذکر کوي بیا بوې دا قبله خدا غوا او د دې نبی د پاره هغه دعا کړي وا ادا داغه پن وسو کې دي استاد دا اعتراض چه تازو پا دی نبی کوئے یا پا دی قبلہ کوئے نو دا بالکل بیکار ہے دیخ حاصل بدو دی شعبیم پا دا طریقہ جوڑکے اور دا دیر تفصیل سر ذکر کی ذکر چھے کم اعتراض اور اس تو دی واقعے کی دی اعتراضون قسمون ہم ذکر کی چھے کم اعتراض واقعے کی وی کنا اور دا خلقو زیونو پی گرڈ ورڈ شی دا غیب تحقیقی جواب کیا وہ سر الزامی موقع و جواب چې کینو تحقیقی به کینو دی وجنه تحقیق تا دا مقام محتاج و دومره تفصیل سره دا ذکر کړه اول د ابراهیم علیه السلام عظمت شان ذکر کړي چې ټیک دا استاذو قبله خود ډیرو انبیاو ده خدا زمون قبله خود امام الانبیا ده حاصل جواب بدای شي ته دا صفت په دې مناسبت وروړي چدا خود دنه بعد چې څومره انبیا راغلي دي دا د ټولو انبیاو نیکه دي نسب په اعتبار امام دي مې نیکه دي او د دین په اعتبار امام دي دنه بعد چې څومره انبیا راغلي دي ټولو د دین طرف ته دعوت ورکړې حاصل جواب بمدا جوړ کړه دواړه طریقې چې دلیل نقلی ذکر کړي ابراهيم عليه السلام د پاره او د دغه ما قبل شوفي د پاره به مقدمه شي او بیا به تفصیل سره دا شوبا د فقيه او اذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات لوګ اخوال ټول پسې نور چې ګوره دنیا دارو تکلیف ده ارزمرا عظیم شخصیت چی اللہ تا چی نزدی دمرو کی تکلیف دیری دا پا دی دلالت نکی چی او سڑے پر آحد جون تیرے پا مزون دای دا اللہ خواق دی او چی او سڑے پا تکلیف کی نو دا با دا اللہ دشمن وی اللہ تا پا خواق نیوی نا دا امتحانات دو قتل پا آدم علیہ السلام باندے داوی نور امتحانات او گورا چاگا عبد طول انسانانو انبیاؤو نو دا ابراہیم علیہ السلام عبد انبیاء و امام دا انبیاء و دیخ دو صفات دا غو دو دا دو گورا پا آغا باندیم تکلیف راغی پا دباندیم تکلیف راغی
دنیا دارو تکلیف دے، انسان مکلف دے. کلے چھ امتحان ہو کو پہ ابراہیم علیہ السلام باندے رب دا آغا ابتلا تلتا پمان دے امتحان دے، او امتحانی پسو کو بی کلماتن پہ اسو کلمو، ا کلمات اگر سیدی علماء پہ گڑیر سخ اختلاف کرے دے. سو بعضی روایت وکر آئی چی دا خمسن فی الراس و خمسن فی الجسد، خو ظاہر دار ہے چی وہ خوالتا تصریح نہیں شدے چی بس کلماتم دغ دی و نور نہیں دی، او بل دا چی آگا کلماتو کس دمر کمالم نہیں شدے چی دمر لوی رتبہ دے اتداغی دے وجی ورکن نہیں شدے. دا دو خبر دی دا غی متعلق. نو آغا اول قسم دا تفسیر چی اختیار کلی شی پائی با اس قسم اعتراض نہیں، تفسیر القرآن بالقرآن. چی ابتلاعات اگو رد ابراہیم علیہ السلام پا قرآن کریم کے دبانی سنگ ابتلاعات راغی نہیں ہے. نا مختصراً ور روز تو خپل تفصیل کی دا صورت ذکر کی چند بادشاہ مقابلے شروع کرلا اور بادشاہ سرے مناظرہ کرلا دینو بلو امتحان کی دی شکا. حدیث کی مرازی افضل جہاد کلمت حق عند سلطان جائر، آغا مناظرہ با ذکر کی خواہ. بیا بروس تو وہی سورہ انعام کی خواہ چو قوم سرے باسون کول، سورہ انبیاء کی بھئی پلار سرے مناظر کرے، معنی آغا وقت کی چسو کو ٹھوڑے مخالف ہو ماں سے وعدہ خزینہ بچی نشتے پلار خلاف تھے، قوم خلاف تھے، بادشاہ خلاف تھے. ندا سے نہیں چیز زیادہ ٹھوڑ خلاف دنوں کی بنم گوٹ کے نوں نا آریو مقابلے تھے بڑے راہ کے لیے. پلار سرے مناظر اکھلا، بادشاہ سرے مناظر اکھلا، قوم سرے مناظر اکھلا، ٹولو تھے مسئلہ اور سولا نو چھ پوئے چھو اس پاکی نور کار نکی گی نو بس روان شدی خواہ. پس داغی عظیم واقع اینا چھ روز سورہ انبیاء کی بے تفسیر سر ذکر کی خواہ. دیتوی ابتلاعات نو داغی نا بعد حجرتو کو حجرت چکیوں سالیم بادشاہ پی پیخشو بی بی ولونی ولخ بازی قمق قول دا امتحان پا نیکانو و دی تکالی فول راجی خواید ابراہیم علیہ السلام سیرتو گورا بیا چی سر روز تیرو چولی یو بچی ولی اللہ ورکو اللہ پاکو دی دام زاننے لگا دا بوزا مکی تیراوستو اور دلتے خزا و بچے دے رکل پشاڑ میدان کی اس نشتہ لے چالویشو بیاور پسلر اللہ پاکو تو کم ورشو دا زبا کخ اگر زبی لگو تو دیت ہوئی امتحانات دا امتحانات پہ اللہ اکرل او سو دے پرچے ہو گورا نمبر ہو گورا فَأَتَمَّهُنَّا معنی اداہن تامات دا ٹول کلمات معنی ٹول پرچے پورا سو پا سو باندے پکے نمبر واقس تلے نوچی یو سڑے دمر پرچے پا پورا انداز کی حل کی ناغت کم مقام ورکول پکار دی. قال انی جائلوک للناس اماما اللہ پاکو تو فرمیل د دې په مقام چې د دې پرچو استاد له سره رتبه در کول پکار دي ناقدار چې څه بتا دي ټول خلق امام کوم امام څه دی امامت النبو او ته وي عبد الله ابن عباس نو قرطبی را نقل کړی نور مفسرون ویلي کہ امام هو د خلقو کنه تاسو غو تاثیر حاصل وایې دا کارونه چې کوم ذکر دا خو نبوت کې شي وي نبوت نہ بعد سے نبوت مانا اگلی خطاثیر حاصل شو
نو لناس نہ عبداللہ ابن عباس جواب پدغ طریقو کو چھ پناس کی خاص کر انبیاء مراد دی آغا انبیاء چھ کم رستو دو پا نسل کی را روان دی دا ٹول دا پارے امام کو چھ ٹول با دو پا نقش قدم را روان دی دا دمولوی مقام و تور کھ آل تا مخ کی موئی چھو مقام ملائی غاول امتیان اخلی کنا آدم علیہ السلام تے خلافت چھو ورکو امتیان تے واقع سائی کے پاس چھو خلیفہ شو ابراہیم علیہ السلام لدے مقام ورکی نو امتحان تے اول واغس تک دیمپا کے پاس شو دتا دا مقام ملو شو